موضوع د قران کریم مرکزی مسله د قران چې د قران کریم مضامین د اغه نه تاویږي او هغه بار بار ذکر کوي نو هغه کومه مسله ده نو هغه توحید د الله تعالی دی د قران کریم موضوع د توحید د الله یواله الله یو غنل په اولوہیت کې الله یو غنل په ربوبیت کې یو الہ دے کارساز و مددگار تربیت کون کے دا تمام عالم اغیو اللہ دے شریک نشتے دے دارنگ یو دے پاسماؤ کیو پسیپاتو کی دا عبادت طول قسم نبدا یو اللہ دا پارکے العبادت للہ وحدا دا دا قرآن کریم موضوع دا سورة ہود دیار لسم سوار لسم نمبر آیات کی دا مقصد ذکر دے قرآن کریم دا دے دا پارا دے چی خلق بندگی دا یو اللہ پاکو کی عبادت دا یو اللہ کی فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَأَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ کہ چرتا دی قبولتے ان کی استاجد فارن پویشی انما انزل بعلم اللہ جیقن نازل شوی دا پا علم دا اللہ تعالی باندی و اللہ الہ الا ہو او دے دا پارا جنشت دے بل کارساز بل حاجت روا بل مشکل کشا مگر یو اللہ دے مار العبادت للہ وحدہ دارنگی سورة انعام یوصل شپگم نمبرات چی اللہ او پی جاندلیشی دا اللہ توحید دا اللہ یوالے اتبع ما اوحی الیک من ربک لا الہ الا ہو واعرض عن المشرکین تابیداری وکا دا اغت چی وحی کڑی شوی دا تا تا طرف دا ربستانا لا الہ الا ہو نشتا بالحاجت روا بالمشکل کشا مگر یو اللہ دے اعراض وکا دا مشرکانونا دارنگی سورت ابراہیم مخیم رواڑو آیات نمبر 250 قرآن کریم دا دے دا پارا دا دے مرکزی مسئلہ او موضوع دا قرآن اغا توحید دے دا اللہ یوالے ابن قیم رحمہ اللہ بہترین خبری ذکر کری دی کہ دا قرآن کریم موضوع مرکزی مسئلہ اغا دا اللہ یوالے دے اغا ذکر کئی ان کل آیت فی القرآن فہوا متضمنت للتوحید دا قرآن کریم یو آیات نہ یو صورت نہ ہر آیات دا قرآن کریم متضمن دے توحید لارا دا قرآن پہ ہر آیات کی توحید دے شاہرت بھی داعیت الیہ گواہ دے بدی باندے و دعوت ورکون کے دے ہر آیات دا قرآن دا اللہ یو والی تا چی اللہ یو دے او بیدا خبر دیرا مجدار ذکر کئی بدلیل باندی فَإِنَّ الْقُرْآنَ إِمَّا خَبَرٌ عن اللہ و اسمائه و صفاته و افعاله قرآن چی کولاو کی اگوری نو تا تبیا ملاوی کی دا اللہ پا کتاب کی خبر دا اللہ نو دا اللہ دا صفاتنا دا اللہ دا نموننا دا اللہ دا افعالنا دیتا توحیدی علمی وی او یا با دعوتی دا اللہ عبادت تا قرآن چی گوری او کولاوی کی نو بدے کی با دعوت دا اللہ بندگی و دا اللہ عبادت تا کہ دا یو اللہ عبادت بکوئی دا غصبت سوک شریک جوڑوئی وخلع کل ما یعبد من دونہی او پر خودل دا ہر اگا چاہ دا اللہ نا غیر دا اگا عبادت کی گی نو دیتا توحید الارادی وئی توحید طلبی وئی اللہ دا غاڑ زماننا کہ یو زما عبادت بکوئی زما سب عبادت کی ہیچ سوک شریک نجوڑوئی وَإِمَّا أَمْرٌ وَنَهْيٌ وَإِلْزَامٌ بِطَاعَتِهِ
یا چې قرآن ګوري نو پدې کې به نهي امر به پکې د یو خبرې نهي منع به د یو خبرې نه الزام د یو خبرې به د طاعت د الله تعالی نو د الله په نهي او امر کې دا حقوق د توحید دي ته حقوق التوحید وي او مکملات د توحید ورته وي یا بخبري عن کرامت الله لأهل التوحید وطاعته یا بقرآن کریم کې د توحید والا او عزت ذکر چې الله د له عزت ورکړي او اولیاء کرام قرآن کې ذکر دي دا غي هغه کرامات الله ذکر کړی دي نو یا به کرامت د اهل التوحید او دا هغه چا چې د الله تابعدار دي او هغه له الله په دنیا کې څه ورکړي او په آخرت کې به دغه خلق په کوم انعامونو باندې منعم کوي او نعمتونه ورته ورکوي قرآن کې دغه ذکر دي چې د الله والا موحدین اولیاء کرام دنیا کې الله څه وکړل دا غي سره دا اصحاب کهف واقع ذکر دا د نور اولیاء کرام او دا رنګي د جنت د ذکر دی د هغه د نعمتونو ذکر دی هم د خلق الله تیار کړی دي نو دا جزاء التوحید دا توحید بدله ده یا خبر دی د اهل شرک نه د مشرکانو ذکر پکې دی هغه چې الله په دې باندې په دنیا کې کړی دي ناکاره سزاګانی ور کړی دي ناشنا عذابونو باندې معذب کړی دي یا هغه چې قرآن کریم کې هغه خبرې ذکر دي چې دغه مشرکان د پاره په آخرت کې کومه سزا ده کوم عذاب دی نو دا خبر دی عمن خرج عن حکم التوحید چې توحید نه وتی دي نو ځکه ابن قیم رحمه الله فالقرآن كله التوحید قرآن کریم ټول بټول توحید دی حقوق د توحید ذکر دي جزاء د موحدینو شان د اهل شرک داغی جزا ذکر کئی نو قرآن کریم متعلق چې دا کم کتاب دی او د دې نمونه حکمت نزول د څه لپاره راغلی دی موضوع د قرآن کریم څه دا خبرې ذکر شولې ان شاء الله بقایا درس کې بقایا اصول د قرآن کریم چې قرآن کریم هغه د چا سره خطاب کوي انداز د خطاب یې څه دی او بیا اثر مرتبه د بیان نه پس بیا هغه صحیح ان شاء الله دا به آینده درس کې ذکر کوو واخر دعوانا